سمر پا زنانو کی اوچت مرتبی والا زنانوی هر اعتبار سرا اللہ تا محبوبی وی اللہ تا خوخی وی اغید خپل نبی پا نکاح کرا وستلی. قرآن کی رب العالمین فرمائی یا نساء النبی لستنک احد من النساء اے دا پیغمبر بی بیانو تاسو پشان دا عام زنانو نئی ستاسو عظمت مقام مرتبہ اگر دیر لوی دے او دیر اچھت دے دا عام زنانو نا گورا گٹا گٹوی اوبو اوبوی خاورا خاوروی لیکن کلچ دا حقین نسبت دا یو لوی سیس سرکی گی دا حقی عظمت هم اچتی گی او بدا عامی دنیا دا هم اوبدی او دا زمزم اغا هم اوبدی او دا زمزم اوبا دا نور اوبون دیری اچتی دی حجر اسود دا هم گٹ دا یو کانی دی او پرد دنیا کی قیمتی گٹی اور کانی هم دی لیکن دا حجر اسود عظمت اور مقام مرتبہ پا نور و کانو باندی دیر زیادہ اچتا دا دا ملک پاکستان خاور هم خاور دا و هاگا خاورا چکم دا مکت المکرمی دا دا مسجد نبوی دا دا مسجد اقصا دا اغا خاورا پا طول و خاورو بانی اچتا دا دغه شانتی زنانا د دنیا په ګډ ګډ کې موجود داسې درتی داسې زمکا داسې علاقه نشته دی چلته خواتین اسلام نوی الته زنانا نوی لیکن دغه زنانو کې د ټولو زنانو نه اوچتې زنانا لوی مرتبه والا زنانا اعلی زنانا دا حق دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په نکاح کې راغلی دی یاد رسول الله صلی الله علیه وسلم لونه دی یعنی د کوم زنانو نسبت چې د الله د رسول سره جوړ شوی دی هغه نسبت د وجنا د هغوی مقام مرتبه په ټولو زنانو باندې اوچته ده که دا ټولې زنانم را جمع کی د هغوی مقام مرتبه ته نشي رسید بلکه د دې امت کټول هغه دیندار زنانا تقوا دارا پرهیزګارا دا ټول را جمع کړي شي د الله د رسول په نکاح کې چې کومه زنانه راغلي دي د هغه زنانو د خپو خاورو تم نرس زکاغا په نکاح د رسول الله کې دي هغه صحابيات هم دي هغه اهل بیت هم دي دا هغوی نسبت دا اللہ دا رسول سر راغلے زکا رب العالمین هغوی تا عظمت ورکڑے دے فرمائی و ازواجوہو امہاتوہم دا پیغمبر بی بیانی اے مسلمانانو دستاسو مین دی ولا ان تنکحو ازواجوہو من بعدہی ابدا مسلمانانو دا پیغمبر دا بی بیانو سر تاسو ہیت کلم نکان نشے کولے بالفرض کچر تورتا طلاق ورکی یا رسول اللہ دا دنیا نے تشریف ویسی او رستو پاتی او حقیتم خطاب دے چتاسو عام زنانا نئی بدغا بی بیانو کی یو بی بی خدیجت الکبرہ رضی اللہ تعالی عنہ دا دیل لقب اغط طاہرہ دا تعلقی دا قریش خاندان سر دا او ډېر مالدار کورینه سره تعلق بلاری او ډېر لوی تاجر بیا چې کله د پلار انتقال وشو نو د خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها پرورش با د هغې تر او مور کاو چونکه د پلار نور نارینه اولاد نو دغه تجارت سلسله
ام المؤمنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا مخ کے بوتلا اللہ ورت تقوا ور کڑے وا پرہیزگاری ورت ور کڑے وا ذہانت ور کڑے وا شرافت ور کڑے وا انتہائی شریف وا ذہانت والا وا اخیار وا تقوا دار وا با کمال وا با استعداد وا صلاحیت پکی موجود ہو دغه خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نکاح دا عتیق سره وشو هغه وفات شو د هغې نه پس د بل یو کس سره یې نکاح وشو هغه هم وفات شو د اولنې خاوند نه کونډه پاتې شوه د دویم خاوند نه هم کونډه پاتې شوه بعض مورخین وایي چې دریم واده یې هم کړی او د دریم نه هم کونډه پاتې شوې وه لیکن مضبوط خبر ادا دا معتبر خبر ادا دا چې درې موادی د بل کسر نه کړي دوه ودونه کړي د دواړو نه کونډه پاتې شو لیکن الله ورته هغه کمال اور هغه استعداد اور هغه صلاحیت اور هغه شرافت اور هغه عزت او هغه مرتبه د اسلام نه مخکې ورکړي وا نوکران به ورسره انتہائی مالدار و خادمان به ورسرا اپختانو محاورم دا وی وی دا سی پیدا شو چې کله پیدا شو نو وی په خوله کې د سپینو زرو کاشوغه وا دا محاوره د هغه چا د پاره استعمالیږي چې څوک ډیر زیات مالدار وي نو ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا انتہائی مالدار و په مکه المکرمه کې به د مالدارۍ مثالونه یې ورکول خلکو د ټولو نه زیات کاروبار د هغې و نورو ملکونو نه به تجارت کاو دومره ورته الله پوهه ورکړې وه چې کله کونډه شوه د قریشو مشرانو سردارانو ورته د نکاح پیغام ولید ځکه د هر چا ته د هغې خوبیانې معلوم وي کله چې ښه زنانه وي په هغې پسې ډېر رشتې ځي او کله چې یو زنانه داسې چې هغې کې هېڅ استعداد او صلاحیت نه وي څوک هم تپوس نه کوي او بیا هغه زنانه چې سرداران مشران مالدار خلک ورته د نکاح پیغام لېږي دلیل وي په دې خبره چې ده کې ډېر زیات استعداد او صلاحیت تر دې پورې ابو جهل هم ورته د نکاح پیغام ولېږي ابو سفیان هم ورته د نکاح پیغام ولېږي اغی دا حق طول سردارانو دا نکاح پیغامونا ریجکت کلا انکاری وکو زتا سر نکاح کول نکوڑم دا دیو سحیلی و ملگری و نفیسا بن امیہ یا بن منیہ دا حقی نوم دا ورتوی چیزو ستا نکاح دا محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر کول غواڑم صرف یو عظیم هستی وا ځوان دی نوجوان دی 15 کاله د هغه عمر دی لیکن د هغه د امانت او د صداقت چرچې د عام ماشوم ماشوم ته پته ده چې کله یو نوم واخیستی شي چې صدیق څوک دی امین څوک دی نو هر مشر هر کشر هر نارینا هر زنانا که جان پہچان وی او که نه وي خو چې کله تپوس وکړی شي چې صدیق څوک دی امین څوک دی نو نوم د محمد عربی صلی الله علیه وسلم به اخیست په صداقت کې به خلکو مثالونه ورکول امانت کې به مثالونه ورکول عمر یې دومره نو هغه محمد صلی الله علیه وسلم چې مور بی بی هم نشته دی پلارې هم وفات شوی دی پرورشې تره کوي پرورشې نیکه کوي د هغوی په پرورش کې پاتې کیږي دغه لاړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوات او دغه نفیسا د یو جلیل القدر صحابي خور یعلا بن امیه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې زستا یو نکاح کول غواړم داسې ځای کې
چې الله ورته هر استعداد صلاحیت ورکړی دی. د الله رسول خو چون کې یتیم پلار نو مور نو زمونږ په معاشره کې یتیم ته څوک کله رشته ورکوي؟ د یتیم خو څوک تپوس هم نه کوي، د یتیم سره خو څوک ملګرتیا هم نه کوي، او بیا هغه چې مور هم نه پلار هم نه دغه څوک هم تپوس نه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې زما سره څه دي چې زه نکاح وکړم؟ وای چلو ته راضی شه، الله به تاته په دې نکاح کې خیر واچي. رسول الله صلی الله علیه وسلم راضی شو. دغه سهیلیه ده خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها ډیره زیاته خوشاله شوه، لاړ هغې ته خوشخبری واوروله. هغه وی خا راضی شو، وای ها خپل تر ته ویلا عمر بن اسد ده غنوم چې ته زما د نکاح مشر شوې، ما تا ته د خپل نکاح اختیار درکا، ته د محمد سره زما نکاح وکړه. دغه محمد صلی الله علیه وسلم با اول ساروی سره اول ساروی سره اول دا عیب نه دی، اکثر انبیو ساروی ساتلی دی. نو ابو طالب ورته یو ځل ویلا، وای وراره تا ته پته ده چې خدیجه الکبرى لوی تجارت او کاروبار دی، بار ملکونو ته سامان لیږي، سامان را غواړي. کته داسې وکړه چې دا سره میلاو شي او ورته ووی چې زه به ستا سامان ویسم، نو وایي دا ښه خبره ده، تا ته به نفع میلاو شي. او ترې ورته وایي، د ترې ور سره ډېر محبت و ابو طالب، ورته وایي وراره زما وس نه کېږي، ورنه ته ما د هغې خواته هم نه لېږلې، ما درته هر څه خپله درکول. رسول الله خواته لا نه، لیکن هغې ته پیغام ورسېد. هغې خو غوښته چې ما ته داسې امین اور صدیق سړی میلاو شي، او د هر یو مالدار کس د کاروباری کس د هغه کوشش هم دی چې ما ته یو داسې پارټنر میلاو شي، ما ته یو داسې ملازم اور یو داسې نوکر میلاو شي چې هغې کې صداقت اور امانت وي. ډېره زیاته خوشاله شوه. رسول الله ته وفرمایل چې زما سامان ویسا، زما غلام بدر خسی، او چې ته کله لاړ شي نو یو په دوه به زه تا ته ګټه در کوم، نورو ته مې کمه ورکړله، تا ته به ګټه زیاته در کوم. د الله رسول لاړ، سامان یې ویوړ، شام ته لاړ، بصرا علاقې ته ورسېد. په ډېر کم وخت کې هغه ټول سامان خرڅ، او په تاریخ کې د هغې دپاره په هغې کې ډېره زیاته نفع حاصله شوه. کله چې واپس راغی خدیجۃ الکبرى رضی اللہ عنہا ورتا چې څومره ورتا اجرت خودلې او عوض ورتا خودلې، دا غینې زیات ورتا عوض ورک. او چې کله رسول الله راغې خدیجۃ الکبرى رضی اللہ تعالی عنہا ورتا ولاړه ده، چې کله ګوري فرشتې په د پاسا سایه کوي، نور زنانو ته هم आवाज وکړي، راشي محمد وګوري د هغه د پاسا سایه ده، نور غارمه دی د هغه د پاسا سایه ده. نبوت ورته نه دی میلاو شو، غلام نه ته پوسو کوی تا خور سره سفر ور شو. زکه د سړی اخلاق داغه کردار دا تر هغه پوری څوکم نشي معلوموره، تر سو پوری چې د سره بزنس نه کړي، د سره کاروبار نه کړي، د سره یو ځای پاتې شوی نه، د سره لین دین نه کړي. کله کله ملګری زمانه دی یو کس په باره کې ته پوسو کوی دا څنګه سړی دی؟ زما زم ور سره معاملات نه دی راغلي، زما ور سره ناسته پاسته نه ده شوی، زما ور سره تعلق نه دی پاتې شوی، لہذا تر سو پورې چې معاملہ نه راغلی، ناسته پاسته نه شوی، تعلق ور سره نه جوړ شوی، تا هغه کس ته هغه پورې پته نه لګي. د غلام نه ته پوسو کو وای څنګه صورت حالو؟ وای ډیر ښه اخلاق ورته الله ورکړی. وای دا سایه صرف تاسو دلته ولیدا، ما په لار کې هم دا سایه لیدله، چې چرته به دا نوجوان ناسو داغه نوجوان د پاسه به سایه و، هغه نور به ورته نقصان نه رسو. دا غی شوق زوق نکاح طرف ته نورم مایل شو، ترې خوشاله شوی چلو سیدا هاغه تر لاړ پخپل آفر وکړو، پخپل د خپل لور او د خپل خور آفر چاته کول د نکاح دا عیب نه دی، نقصان نه دی. شعیب علیہ الصلوۃ والسلام موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته پخپل آفر وکړو،
زتا تا پر دو لونو کی یو پا نکاح بانی درکو عمر فاروق عثمان غنی تا دغشان تے علی او بکر صدیق تا دخپر لور بی بی حضرت حفظہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آفر دا پخپلا کرے دا گورے سدا عیب خبر ہم ندا ندا سا بے غیرتی خبر دا دا عین غیرت دے دا عین ایمان دے او دا عین بہادری اور شجاعت دے لیکن زمان پا پختانوں کی پختون سڑی تا دا دیر بے غیرتی خکاری چی تیو چاہتے ہوئے چی یہ رضا در تخپل لور او خور پا نکاح بانی در کو و بیاغا بلم دا غین غلط فی داخلی وی مڑا پلار دی تنگ و مور دی تنگ و پخپل بے راتے ہوئے چی زید در کو نو ابو طالب اور سر را روان شو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ را روان شو او دا حاغ طرفنا دا خدیجت الكبرى رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا ترزوی ورقہ بن نوفل جدہ یو لوی عالمو دا حاغ وقت دا عیسائیت دا تا عبور حاصلو پا تورات پا انجیل باندے لوی علم ورطا اللہ ورکڑے فوہ ورطا اللہ ورکڑے وقام ورطا را بے نو دا حاغ طرفنا عمر بن اسدو ضعیف العمرو دا خدیجت الكبرى رضی اللہ تعالیٰ عنہ اترو دا دلیل پا دی خبر آج چی کلا پلار دی نہیں نو بیا ترل پا کار دی چی دا غخپلی وری ری پر ورشکو نو چی کلا راغلا نکاح وشوا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح ابو طالب وکڑا اگا ٹیم کی رسول اللہ تا نبوت نرے میلاو شے پینزیش کالا عمرے دا او خدیجت الكبرى رضی اللہ تعالی عنہ عمر سلویخ کالا دے جی کل نکاح ہو شوا نکاح نا پس رخصتی ہو شوا دا خو منگ دا چی دا ودونو ناو دا نکاح گانو نا دا قیامت مسئلہ جوڑا کرلا دا کشمیر مسئلہ ہم تے جوڑا کرلا پا یو یو نکاح پا یو یو وادبانی منگ لکنو پیسی لگو پا یو یو وادبانی منگ زان مقروض کو منگ زان دے والیا کو یو یو وادن پر منگ پا سود بانے پیسی راک لو کہ یو سڑی وسکی کی خلاہم کئی ڈاکاہم کئی چیدہ وادن پا خطری خبانے ہوکا ام المؤمنین حضرت خدیجت الكبرى رضی اللہ تعالیٰ عنہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باتا ورطاولا کی داخل اخیارا وا ورطاوی چی کل تا تا حق پریشترش مراد تی حضرت جبریلو نو تبے ماتا اخائی ممکن دا کے دیشی چی تی ماتا اخائی یا تا ماتا اطلاع را کے چی ماتا اگر پر اشترا گلی دا رسول اللہ وی بالکل کے دیشی زبتا تا ہوئے دا اللہ رسول خدیجت الكبرى رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناس پا دیکھ حضرت جبریل را گئی رسول اللہ ورد افرمائل اگر پر اشترا گلی ورد فرمائی تی وینی جی ہاں زخوی وینم وی خط زما گس طرف تشا رسول اللہ گس خی طرف تکی ناس زما خی طرف تشا خی طرف تکی ناس وی پریشتہ وشتا دے وی جیہاں شتا دے وی خا زما مخی تر آشا دا اللہ رسول مخی تر آگے وی پریشتہ شتا دے وی ہاں شتا دے دا خپل سر نے دوپٹا کزکلا ویختی خالکلا اور تا وی وز در دا پریشتہ پا نظر را دی وی نا وز خوب پا نظر بانی نرز اگی ور تاوی المبارک شا دغا پریشتہ دا که چرت دا شیطان وی او ما یخت خالی کڑی وی شیطان بیا دا حق زینه تخت تیخت نکی گلا چه زنانا وی اختخ کارا شی دا حق زینه پریشتی زی زما وی اختخ کارا شو دا غا لارا دا دلیل پا دی خبره چه دا پریشتا وی دی واقع نمالومی گی دا جکم زی کی وی اخت دا زنانا و خالی وی خکارا وی حغل تا پرشتی نورز سمرا پا بسوس سر و دک سر زدہ خبر کو دا خاصق و اللہ دے پخوانو زنانو تا ورکڑی وا مشرانو زنانو تا ورکڑی وا اوز ہم چی حغا مشران زنانا پاتی دی اگوی دا خپل سر دوپٹا دا خپل زن سر دا سی لازم کرنی دا سی ضروری کرنی لکا پا خپل جسم بانی کپڑا لکه څنګه چې د خپل جسم نه کپړې نه لري کوي دغه شان د خپل سر نه دوپټه هم نه کوزي تر دې پورې که هغه خوب کوي په هغه حالات کې هم د سر ویښته پټ کړي او بیا وده کیږي او ماډرن زنانه
نوی زنانا تعلیم یافتہ زنانا دا غوی حسن دادے چی دا خپل سر نه دوپٹا کزا کا پکور کی هموی دوپٹی بے کزی کڑی گولی بند بے تی جوڑ کڑی یا بے دا غاڑی رومال تی جوڑ کڑی او که دا کور نه بهار اوزی نو هم دا صورتی حالی بازار تا ورشا اسپتال تا ورشا 90% زنانا داسی دی چاگوی پا سرونو بانی دوپٹی نوی کورونو کم دغ حالات اگوری چی کم ینگ زنانا دی نوجوانی زنانا دی اگوی پا خپل سرونو بانی دوپٹی نسا دی اسپتال تا ورشا آفیس تا ورشا دفتر تا ورشا الا ماشاءاللہ حق زنانا چی دی چاپ تعلق دا قرآن او سنت سر دی اگوی پا خپل لوپٹا بانی دمر خیرت که دمر مضبوط دی لگا سنگا چی پا خپل کپلو خیرت که دا اگوی نزیاد دا خپل سر پا دوپٹا بانی که سکولونو تا مورش بارنے برقیا چولی پڑونی چولی خوچ کل سکول تا ورنن وزی نو بیاد دا سر دوپٹی رخ کزشی غاڑی کی واچ بازو مدرسو کم دا صورت حال غیرت من زنانا دا حق دا با حیا زنانا دا حق دا دندار زنانا دا حق دا تقوادار زنانا دا حق دا دا اللہ نویری دن کے زنانا دا حق دا دا جہنم دا عذاب نویری دن کے زنانا دا حق دا دا جنت سر مین کون کے زنانا دا حق دا دا اللہ سر و دا اللہ دا رسول سر مین محبت کون کے زنانا دا حق دا چاگو اے زما سر کٹ کے دیشی لیکن زما دا سر نا دا دغ غیرت او دا دغ ایمان دا دا پٹاخ کٹ کے دیشی دیو تا منگ سلام کو سلام عقیدت ورته پیش کو داسې زنانا ډېر په مشکله میلاوي نو خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها چې کله سر نه دوپټه لرې کړه پرشته ته لاړه نو ستا په کور کې زنانه سرتورې ګرځي ستا کور ته به د رحمت پرشتې راشي دا عجیباب خو د شیطان پا دی بانی خق لک عمل پا خپلو زنانو کولو پکار دی چی دوپٹا با نکوزی دوپٹا داستا دا جسم حصہ دا او دغا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہ حق عظیمہ استی دا پا حدیث دا بخاری اور مسلم کی رضی حضر جبریل را گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے فرمائل خدیجۃ الکبریٰ ستا خواتر روانہ پا بردن کی ورسر سشتا دے خوچ کل ستا خواتر ورسی نو زما دا طرف نا پی ہم سلام وایا او دا رب العالمین دا طرف نا پی ہم سلام وایا او دا رب دا طرف نا ورتا دا زیر ورکا چی اللہ ستا دا پارا پا جنت کی محل تیار کرے سمرا عظیم ہستی دا حضرت جبریلم پی سلام ہوئی دا اللہ دا طرف نہ ان سلام دے او حقیر پر دا جنت او جنت کی دا محل زیر ہے دا ٹولن اول اسلام ہم دی راوڑے دا کلچے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غار حراۃ تا عبادت بے کاؤ نبوت ورتا نو ملو شوئے کلب سو سو رضی علتا عبادت بے کاؤ دا اللہ رسول بزان سر کل خپل خوراک پا خپل ہوئے وڑ کلب دغه زمنګ مور بی بی په هغه په هغه پسې خوراک وی وړ کلب دوړو عبادت کاو چې کله ورته اول ځل وحی راغلا رسول الله صلی الله علیه وسلم راغې ډیر زیات خپو پریشانو او مور بی بی ته وای زملونی زملونی ما په صادر کې پټکې ما په صادر کې پټکې بیا ورته فرمایي وی ما تا جان خطره دا بی بی هم حقا بی بی وی چه خاون تا تسلی ورکی دغا مور بی بی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی خپکی گی بنا تا تا با ہیس قسم نقصان نرس پریشان کی گی بنا تا با اللہ یوازی نپریگ دی زکتا کہ حقا خویو ندی او حقا عادتو ندی دا چی چاکی وی اللہ اگر نزائی کئی اللہ مدد او نصرت کئی یو خدا دا چی تا دا میلمنو اکرام کی سوک چی دا میلمنو اکرام کی اگا اللہ چر تخب کی دویم دادے چی تا دا غریبانانو فقیرانو مسکنانو سرا مدد کے دا حقی نصرت کے او دریم دا چی کل پچا بانی مصیبت راشی نو تور سرا پہا کا مصیبت کی ودرے گی
او سلورم دا چې تاسو سره څوک امانت کیږي ته باغې کې خیانت هم نکړي خپکه گما دغه مور بی بی د کور نه روان شو د عیسایانو یو لوی عالم دا غته ورغله ورته وی تاسو در نکوم دا جبرئیل څوک دی وای دا یو پرشته ده دا به حضرت موسی علیه السلام تر اتلا بیا د هغې نه پس به حضرت عیسی علیه السلام تر اتلا او دا پرشته صرف پیغمبر او نبی تر راځي وای ښه روانه شو یو بل لوی عالم دین دی د عیسایانو عداس د هغې نوم دی هغه ته ورغله وای زه ستا نه دا تپوس کوم چې جبرئیل څوک دی وای دا یو عظیمه پرشته ده دا یو لویه پرشته ده دا الله د پیغمبرانو خوا ته رالیږي او کله چې رب العالمین د موسی علیه الصلات والسلام مدد کو فرعون هلاک کو په هغه ټیم کې هم دا پرشته موجود وه او کله چې عیسی علیه الصلات والسلام د نبوت میلاوی هم دغه پرشته موجود دریم ځای ته راغله د خپل ترزوی خوا ته ورقه بن نوفل هغه ته ویل د ترزویا تا پوستر نکوم علامات در تبایانوم نخی در تبایانوم حالات در تبایانوم زکه دا یو لوی عالم تورات زبور انجیل باندی دتا مکمل عبور حاصلو چه کلی ور تا نخی بیانی کدی وی دا کم پرشته دا که تا دا خبر بلکل لکه سنگ چه تا وکڑو دا شانتی بی دا جبریل دی او دی کم کس دا چرا غلی دا یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا آغا خیرانه پیغمبر اور نبی دی اگر پیغمبر را دن کہہ دے منگ دا حق پہ انتظار کیوں منگ دا حق نخے و علامات کتلی دے اگر آروان دے یا برا غلے یا بدی ورزو کی پیدا شی دا راغلا و پس کور تا خوشالا و رسول اللہ ام دا زان سر بوت و پس و راغلا دا اللہ رسول چی ورطا کلے کیفیت و حالات بیان کرا ورطا وی مبارک شا تا حق اخیرانے پیغمبر او نبی او دا تا تا چی کم پر اشتراغل دا حضرت جبریل لے او کاش یو وخت به داسې راځي چې ستا دا علاقې والا به تا د دې علاقې نه شړي او کاش که په دغه وخت کې زه موجود وی او زه ژوندی وم زه به خامخا ستا تعاون کوم تا سره به ودرېږم رسول الله په ژړا شو زما خلک به ما د علاقې نه وباسي وایي هم دغه شانتې به کېږي د خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها د رسول الله د رشتہ دارانو سره ډیر ښه سلوک کاو دا غیخ پلی خپل خواخی نوا ذکر رسول اللہ مور بی بی پوڑکوالی اپاد شوی ہوا لیکن دا اللہ رسول دو رضائی مین دیوی یو حلیم سعدیہ او دویم دا ما خیل سعودیہ نمیدہ دا غا حلیم سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ دا رسول اللہ خواہ تراغلا خدیجت الکبرہ رضی اللہ تعالی عنہ موجود چه کلا و پس زی یو وخ سرد سامان نا او تلویخ چیلی ورطور کری او دغا صوبیه چی با کلا راتلا دیر زیاد عزت بے ورطور کاو اکرام بے کاو که داد رسول اللہ مین دی دی نو کچر تا داد خدیجت الکبرى رضی اللہ تعالی عنہ حقیقی خواقی چی در رسول اللہ مور دا پا دغا وقت کی موجود وی نو اقیب ورطر سمر خسلوک کولی نن وقت گین دو تاو گورا دا خواخو سرسن اکی چه کلا اول کور تراشی دا دغنگور اول حملہ داوی چه دا بچه تی پخپل قبضہ کی واخ چه کلا پخپل قبضہ کی واخلی دویم حملہ دا حقی دادا چه دا خپل بچه دا دغمور و پلار نجودا کی او بیا دا غی خدمت تاو دا غی اکرام و دا غی عزت دا خو دیر کم کی اے دا امتی مسلمو زنانو راشد خدیجه الکبرى رضی اللہ تعالی عنہ جون زندگی سیرت کو گورئی جاغید حق خواخ سرا کہ در رسول اللہ حقیقی مور نہ دا رضائی مور دا داغی خواخ کیگی خپل مال نے ورتا اخور کو سرت سامان نا تلویخ چلی ورتا ورکڑی او تد خواخ سرت سنکے حقیقی خواخ سرت سنکے حقیقی خواخی استاد دشمن ادا او که تا سوچو که ندغ خواخی شکری ادا که ندغ سخر شکری ادا که چه تای دا دیل لائق اگر سوالی چه تا خپل بچی تاو که تا
دای د دې لایق وګرځولې چې تا خپل کور ته راولي. که دغه نوجوان مور او پلار نه غوښتې نو ته به دغه بچي دلهن نه ګرځېدې. نو ظالمې چې کله راغلې محنت پې دغه مور او پلار وکړو وړوکې راغټ کړه چې کله دې نه امید شو چې دا به زموږ خدمت کوي نو ته راغلې په ورځ دو کې د هغه ژوند او زندګي بدله کړه. د خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها به د رسول الله سره پټ عبادت کاو. یو ورځ حضرت جبرئیل لاغې رسول الله د ځان سره لاړ. حضرت جبرئیل او دس کې رسول الله ورته ګوري. بیا دوه رکعته مونځ وکړو. هغه ټیم کې مونځ نه و فرض شوی. سهار به دوه رکعته و او د ماښام او څلور سجدې وکړې. رسول الله ډېر زیات خوشحاله و ځکه مؤمن او مسلمان سړی په مونځ خوشحالېږي. تاسو دې دیندار خلکو نه تپوس وکئ د الله والا خلکو نه تپوس وکئ دیو چې په مون څومره خوشحالېږي او الله ته په سجدې لګولو څومره خوشحالېږي دومره وته په لکو پیسې ورکه په هغې نه خوشحالېږي. رسول الله کور ته راغې ډېر زیات خوشحاله. حضرت خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها د لاس نه ونیوئ راځه چې ځو. هغې ځان سره هغه چینې ته بوتله. هلته یې اودس وکړو. هلته یې بیا دوه رکعته نفل وکړه. د دې وجه نه محبی طبری لیکي چې په مکه المکرمه کې د رب العالمین د کور نه پس عظمت او مقام مرتبه دا د خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها د کور ده. امیر معاویه رضی الله تعالی عنه چې کله خلیفه جوړ شو دغه کور یې واخیست او په غزه باندې جومات جوړ. علما وجه لیکي وجه دا ده چې په دغه کور کې د اسلام اولنې اواز اوچت شوی دی. د دغه کور نه نورې نبوت پوره دنیا ته خور شوی دی. د دغه کور نه د اسلام فدا د اسلام اواز عام شوی دی. د دغه کور نه اسلام خور شوی دی. څنګه به ورته رب عظمت او مقام مرتبه نه ورکړي بلکې د دغه کور د چت لاندې چې څوک هم راغلی رب کائنات ورته اسلام نصیب کړی دی. خدیجه الکبرى راغله الله ورته ایمان نصیب. دغه خدیجه الکبرى ابو طالب ته ویل دا بچی دې راکه ماته زبه پر ورش کوم علی المرتضی. هغه دغه چت لاندې راغی الله ورته په وړوکوالي ایمان نصیب کو. حضرت فاطمه دغه چت لاندې راله الله ورته ایمان نصیب کو. حضرت زینب دغه چت لاندې راله الله ورته ایمان نصیب کو. حضرت رقیه دغه چت لاندې راغله الله ورته ایمان نصیب کو. ام کلثوم دغه چت لاندې راغله الله ورته ایمان نصیب. خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها هغه عظیمه هستی ده چې څومره مال دولت او هغه ټول مال دولت د رسول الله د پر وقف. لکه څنګه ابو بکر صدیق په سړو کې خپل مال ټول د الله د رسول د پر وقف کړو په زنانو کې خدیجه الکبرى خپل ټول مال د رسول الله د پر وقف. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې خدمت وکړو داسې خدمت وکړو چې دغه مثال نه میلږي. د الله رسول سره 15 کال ژوند تیر په 15 کلونو کې چرتا د رسول الله او د دې په منځ کې ټکراو نه دی راغلی. سختې خبرې نه دی راغلی. نامناسب خبرې نه دی راغلی. الان کې د ښځې او خاوند په میاد کې څومره سخت سخت مرایل لږ لیکن هغې په صحیح مانو حقیقي مانو کې ځان د رسول الله د خدمت لپاره وقف کړو. مال یې ورته ورکړه.